د اسلامي امارت مشر په کندهار کې د لوی اختر د لمانځه د ادا کولو پر مهال په هیواد کې د اسلامي احکامو پر پلي کېدو ټینګار وکړ او له خلکو یې وغوښتل چې د اوسني نظام ملاتړ وکړي. مولوی هیبت الله خونزاده وایي د نړۍ د هیڅ ځواک تر اغیز لاندې نه دی چې د اسلامي احکامو پر سر معامله وکړي. د دنیا د هیڅ تر هیڅ قدرت لاندې در تاثیر لاندې موږ نه یو چې په دې اسلام کې دې یا معامله وکړو یا دې واقعي اسلام رانه ولو. دا نو اوس زموږ په قوت پورې، زموږ پر غیرت پورې، زموږ پر ایمانداري پورې تعلق لري چې اوس نو دا اسلام څنګه راولو. ورته مهال په ارګ کې د لوی اختر د لمانځه د ادا کولو په مراسمو کې د ریاست الوزرا سرپرست زیاتوي اسلامي امارت په تیرو دوو کلونو کې په سیاسي، امنیتي او اقتصادي برخو کې د پام وړ پرمختګونه کړي دي. تاسو ګورئ چې افغانستان د خپلو ګاونډیانو او د سیمو د نړۍ د ملکونو سره د سلو حسن تعامل معامله جاری ساتلې ده. تقریبا په شپاړسو ملکونو کې د موږ تاسې رسمي استازي وجود لري، سفارتونه عملا موږ تاسې ته سپارل شوي دي. د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال د هیواد اقتصادي وضعیت په اړه وایي په هیواد کې د بیکارۍ او بېوزلۍ ستونزې د نورو هیوادونو تبلیغات دي. د ښاغلي برادر په وینا اسلامي امارت هڅه کوي چې په هیواد کې اقتصادي ستونزې حل کړي. دا هم یو لمسونه د دنیاوالو ده چې زموږ په بعضو انسانانو کې دا فکر پیدا کړی دی چې په افغانستان کې کم کار او خدمت نشته، نو ځکه زه مجبور یم چې بل ملک ته به ځم. زه مجبور یم چې په دریاب کې به ځان ډوبوم او هیله کوم بیا. بلخوا په پخوانی حکومت کې د ملي مصالحې عالي شورا مشر عبدالله هم د اختر په مناسبت په یو پیغام کې ویلي چې نړیواله ټولنه باید له افغانستان سره خپلو مرستو ته دوام ورکړي.